السهر فاصطفاك عبيرا وغدا الليل من سناك. كتير الشزة او نارنا دوار د الله څخه وبیریږي بیا به د دې ډېره ښه زندګي وي. مولانا شبیر احمد عثماني صاحب وایي وایي د دنیا جنت چې دی هغه ښه ښځه ده. په دنیا کې څوک غواړي چې هغه د جنت زندګي وکړي هغه دا دی چې ښه صالحه ښځه وي. د دې په مابینځ کې داسې یو قرابت دی د خاوند او د ښځې په مابینځ کې چې هغه مابینځ ته نه پولیس راتللی شي نه یو قاضي راتللی شي. که چیرې نارینه وهلو ټکول کوي هم زندګي خرابه ده، او که چیرې ښځې بې ژبه کښلې وي هم زندګي خراب. که چیرې دواړه د الله څخه وبیریږي نو بیا به د دې په مابین کې ډېره ښه زندګي وي. پیغمبر علیه السلام فرمایي چې د نیکبخته سړي یوه علامه دا ده چې الله پاک صالحه ښځه ورکړي. صالحه ښځه هغه وخت جوړیږي چې د الله په احکامو باندې خبر وي او د الله څخه بیریږي. سناك منيرا وكأني أرى النساء مرقات وغدت من شداك. تعليم الإسلام راديو.